رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلیو چه بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا فطوبا للغربا چه دا اسلام کلا اول اول بیان دا نو ټول دنیا ته ناشنا ښکارېده. وسیعود کما بدا رسول الله فرمایل چې ډېر زر به بیا داسې وخت راشي چې څوک صحیح اسلام بیانوي هغه به خلقو ته ناشنا ښکاري. فطوبا للغربا رسول الله فرمایي هغو خلقو له خوشخبري ده چې کم خلق دا ناشنا خبرې کوي او کم یې اوري. عزیزانو د صحیح اسلام او د دین نقشه تقریبا ورانه شوې ده. تاسو به په دې منډایانو کې پاړوګر لیدلي، مشرانو خو به ډېر لیدلي، پاړوګر لګیا وي، ټوله مجمع غولوي او یو خبره شروع کړي چې زه ستاسو ته داسې یو شی ښایم، داسې یو مار دی او دا ټول خلق داسې ولاړي، کله به دا مار ښیي، کله به هغه شی ښیي، خلق په انتظار وي دې کې دی بله خبره شروع کړي، یو نیم کرتب وښایي، هغې کې بیا ګلیانې راوباسي، دوایی راوباسي، مار راوباسي چې دا یو بل مار دی، هغه نه مخکې درته دا ښایم. هغه ناشنا مار او د ناشنا قیسې په انتظار خلقو باندې غرمه تیره کی، خپلې ګولۍ دوایانې خرڅې کی، کیل ختم، پیسا حسن. د موجوده دور پاړوګر سیاستدانان دي، هغوی یو آواز پورته کی چې جی آبادی را روانه ده، جی دا وطن به ګلزار شي، دا ګلۍ به داسې کو، دا سړکونه تاسو دې ځل ما وګورئ. بیا دا خلک هغه لا وټونه ورکیو هارونه ولا واچوي، نارې ولګوي، پنځه کاله پس هیڅ هم نه، پنځه کاله پس نه، یو څو ورځې پس څه نه، خو پنځه کاله خلک انتظار کوي چې نن به ووریږي، نن به ووریږي، خو ونه ورېږي. ټیک دغه شان مولیان دي، لکه څنګه چې پاړوګر دي، لکه څنګه چې سیاستدانان دي، ټیک دغه شان مولیان دي. دغه د رحمت راغی او دغه رحمت وریږي او دلته رحمت وریږي، هر ملا په مجمع کې رحمت وریږي، ملائک راځي او داسې کیږي، اوجي داسې مجالسو کې خو خوش قسمته خلک کینی، خلکو یې چې وجوړې زما کېته راغلی، دا فلانی عمل چې وکړي چې څه حاجت دي وي هغه به دې پوره شي. نو مولانا صاحب ستا حاجت ولې نه دی پوره؟ ته خو پنځوس چته بلډینګ غواړې د مدرسې بغیر د چندې نه، یو لوی جومات غواړې او ښه ښایسته ګاډی غواړې. نو اول خو دا خپل حاجت پوره کړه چې خلک ووایي چې مولا صاحب خو په یوه شپه کې کربتی شه، نو بیا موږ خپله درځو درته وایو به چې دا وظیفه موږ ته موخایه، کنی دا کمه وظیفه ده چې ته یې کېنولی چندې ته او ما پې کروڑپتی کوي.
دغشان علماء چالا جنت دیوبند کی خائی لو قصے بیان کی دیوبند سو زمونگ پلان کے عالم زچے اس دے سٹیج ترات لم درے زلا دا خبر اوشوا چا منگا دے چا پا انتظار دا دا پاڑو گرو خبری چا شہریہ رکھا مانا لی پدی چوک خپا کی گی ناو که خپا کی گی منگ مقصد دا اللہ رازا دا من چوک رازی کهو نا او منگ چی دا چا پا انتظار دا کولی چا بالا را گلے چا پیغمبر را گلے چا ولی اللہ را گلے من مینہ ما سارا چی کئی خجی سرے والی نکئی اللہ سرے والی نکئی پدی دنیا کی مینہ خجی سر جائز دا چی من کو حدیوی اغا هم محدود مینہ دا نور اللہ فرمائی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ اللہ فرمائی چی صوف مانا علاوہ بلچہ سرمینہ کمی دامینی والا شخصیت یہ بوت ہے اللہ ورطا اندادن ویلے دے نید بوت ہوئی